السلام علیکم. زما نوم اکبر دی، اکبر. او نن به زه تاسو ته سټارټ کړم په مایکروسافټ ورډ باندې. مایکروسافټ ورډ ډېر زبردست اپلیکیشن دی. اصل کې مایکروسافټ چې کوم دی دا یو کمپنی ده، او دا مایکروسافټ ورډ چې کوم دی دا اپلیکیشن دی. د دې مایکروسافټ کمپنی درسلور اپلیکیشن دی بلکې ډېر دی. په هغې کې سټارټ کې راځي مایکروسافټ ورډ، بیا هغې نه پس دی مایکروسافټ ایکسل، بیا هغې نه پس دی مایکروسافټ پاور پوینټ او نور هم دی. خو مطلب بیسک چې کوم دی ستاسو زمونږ چې کوم دی هغه دی مایکروسافټ ورډ. مونږ چې مایکروسافټ ورډ صحیح زده کوو بیا به مونږ په مایکروسافټ ایکسل کې بیا هکر کولی شو، بیا مونږ په مایکروسافټ پاور پوینټ کې هم هکر کولی شو. نو اول بیسک چې کوم دی زمونږ مایکروسافټ ورډ دی. زه به کوشش کوم چې زما څونه زده دی زه به هغه تاسو ته وایم، زه به هغه تاسو ته زده کوم. زه تاسو ته یو وارې دا ووایم چې زه په مایکروسافټ ورډ اپلیکیشن کې ایکسپرټ نه یم او نه زه د مایکروسافټ ورډ ټیچر یم. خو زه خپل سټوډنټ یم، زه خپل زده کړه کوم. خو زه وایم چې ما څونه زده کړو زه یم چې تاسو بل ته وښایم. زما به پریکټس هم سره کېږي، زه چې تاسو ته ښایم زما به هم سره پریکټس کېږي، ما ته به هم مخامخ کېږي. زما چې کس نه وي زده هغه به تاسو ما ته وایي، زه تاسو ته هم وویل چې نه ټیچر یم نه ایکسپرټ یم. نو خپله چې مې څونه زده دی انشاءالله هغه به زه کوشش کوم چې خپل پښتنو وروڼو ته ما دا ویډیو په انګلیش کې په اردو کې ځکه نه ده کړې چې زه وایم چې زما یو پښتون ته پیدا ورسي او زما نه مطلب چاته پیدا ورسي زه به خوشحاله یم. نو زه کوشش کوم چې په پښتو کې تاسو ټولو ته وښایم او ووایم زما چې څونه زده دی زه به هغه کوشش کوم چې تاسو ته زده کړم. او د ویډیو په دوران کې که داسې یو سټیپ نیم داسې یو پوینټ مانه پاتې شي، مانه مس شي، یا انسان دې زه غلط ووایم یا زه پکې کنفیوز یم، یا تاسو داسې لګي چې ما غلط وویلی یا زه پې کلیر نه یم، نو زه تاسو ته ریکویسټ کوم چې ما ته د ستاسو نه هم پیدا میلاویدلی شي. تاسو ما ته بیا سجیسټ کوئ، تاسو ما ته بیا کامنټ کولی شئ، زه به بالکل مایند کوم نه. تاسو ما ته بالکل ویلی شئ، ما ته پوینټ آوټ کوئ که فرض که زه په یو پوینټ کې پاتې شم، زه په یو پوینټ مس کړم یا زه څه کې غلط شم، نو تاسو ته هم انسان دی، انسان نه غلطي کېږي. او زه ایکسپرټ نه یم، زه نه ټیچر یم نه ایکسپرټ یم، زه خپله سټوډنټ یم، زه خپله لرنینګ کوم، زه خپل زده کوم. نو زه په زړه کې دا تړپ لرم، زه وایم چې ما زده کو زه د بل ته هم وښایم چې زما څونه زده دی، زه به هکه کوشش کوم چې تاسو ته زده کړم. او بیا هم چې ستاسو ته کوېسچن وي، څه کوایري وي، څه ځای کې تاسو پوه نه شئ، نو زه به کوشش کوم چې زما نه هم زده وي که نه، که زما زده هم نه وي نو زه به هغې دپاره شاته ریسرچ کوم. زه به د خپل ټیچرز نه تپوس کوم، زه به خپل یونیورسټي کې خپل ټیچر سره کښېنم، زه به کمپیوټر کلاسز کې د خپل ټیچرانو نه تپوس وکړم. نو ستاسو کوېسچن به انشاءالله زه کلیر کوم، چې هر قسم کوېسچن وي ستاسو به زه کلیر کوم. چې څه قسم کوېسچن وي تاسو کمنټ کې ویلی شئ ما ته، زه به تاسو ته ریسپانس کوم. اچھا راځئ بیا سکرین طرف ته ځو او زه تاسو ته مایکروسافټ ورډ اپلیکیشن اوپن کوم او زه تاسو ته ښایم. نن ویډیو کې به زه انشاءالله تاسو ته دونه وایم چې مایکروسافټ ورډ اصل کې آی کې کم فیچرز دي او د دې باره کې به زه تاسو ته لږ شارټ انټروډکشن درکوم چې د مایکروسافټ ورډ اپلیکیشن انټرفیس څنګه دی، په دې انټرفیس باندې څه څه دي، او چې دا اوپن کو بیا دې کې به کم فیچرز وي هغه فیچرز به زه تاسو ته نن ښایم. لږ شارټ ویډیو به وي انشاءالله، نن ویډیو به لږ شارټ وي او بیا به انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به زه تاسو ته یو فیچر بیا دا هغه یوز ښایم چې دا څنګه یوز کېږي. نن ویډیو کې به دا صرف دونه حالي ښایم چې مطلب دې کې کم فیچرز دي او فیچرز خو په دې یو ویډیو کې تاسو نشم ښودلی چې څونه دي. دا به مطلب هر ویډیو کې به زه تاسو ته دې یو پوینټ بیا ایکسپلین کوم چې مطلب په دې کې په زرګو فیچرز دي، ډېر زیات فیچرز دي په دې کې. خو نن ویډیو کې به د دې سمپل انټرفیس تاسو ته ښایم چې دا تاسو کولو کې نو په دې باندې ما انټرفیس چې راشي په هغې باندې بیا څه وي. نو راځئ د خبرې پرېږدو او زه تاسو ته وښیم چې انټرفیس کولو کو د مایکروسافټ ورډ کولو کو چې په هغې کې څنګه انټرفیس تاسو ته زه ښایم. تاسو د خپل سیسټم دې ځای ته راشئ، دلته کلیک کوئ که نه، نو تاسو ګورئ دلته تاسو کلیک کوئ. ها زمانه سیستم لږ سلو دی. دلته کې تاسو ولیکلو مایکروسافټ ورډ چې مو ولیکلو دلته بر به تاسو ته راشي، تاسو وینئ دا مایکروسافټ ورډ 2016 دا 2016 چې دی دا ورژن دی، مطلب کم ورژن ما سره دی. تاسو سره مایکروسافټ ورډ اپلیکیشن وي او تاسو ته پته نه وي چې زما کم ورژن دی، نو تاسو دې نه اندازه لګولی شئ. دلته به لیکلی وي 2016 یا 2013 یا 2010 هر یو چې وي که نه، نو هغه تاسو به دې نه اندازه کولی شئ. دلته کې تاسو رایټ کلیک کړئ او ګورئ دلته کې تاسو کلیک کړئ اوپن فایل لوکیشن، مطلب دا کم ځای کې اویلیبل دی، مثلا د لوکیشن په کوم ځای کې انسټال دی. نو تاسو به ګورئ دا د سپي سي، په دې سپي سي کې بیا دنده تاسو ګورئ بیا لیکلی دی لوکل ډیسک سی، بیا پروګرام ډیټا، بیا مایکروسافټ، بیا وینډو،
بیا سٹارټ مینو مطلب ډېر لرې تللی کنه خو لکه دا صرف دونه تاسو ته ښایي چې هغه اپلیکیشن په کوم ځای کې اویلیبل دی تاسو سره په کوم ځای کې انسټال دی ټیک شو دا تاسو مینیمایز کړئ بیا راشئ دلته ګوره تاسو دلته کلیک کړئ ولیکئ ورډ نه لکه تاسو لیکئ مایکروسافټ مطلب دا هو تاسو لږ هینټس ورته ولیکئ نو هغه تاسو ته راغلي په ورډ باندې هم راغلي په مایکروسافټ باندې هم راغلي ما ایم آی ولیکو دا درالو مایکروسافټ ورډ تاسو دې باندې ډبل کلیک کو دا کولاو شو ګوره اوس دلته تاسو ګورئ دا د انټرفیس دی لږ شان تاسو دا میکسیمایز کړئ دې ځای نه ها دا وګورئ دا چې کوم دی د سمپل انټرفیس دی په دې باندې څه سوي دا تاسو ته وایم او ان شاء الله دا یو سیز به بیا ان شاء الله په دا کې زه یو ویډیو کې تاسو ته بیا کوم مخکې او ګورئ کنه دا تاسو دا چې کوم وینئ دا سکرول ډاون کوم دا سکرول اپ مې کو دا ګورئ تاسو ګورئ دا ټول چې کوم دی ټمپلیټس دی دا سی وی ټمپلیټس دی دا سی وی ټمپلیټس دی دا مختلف ټمپلیټس دي کې مطلب تاسو کار کوئ شي د ټمپلیټس ته وایي ګوره ټمپلیټس تاسو ته وایم کنه ټمپلیټس چې دی هغه تیار ډیزاین وي مطلب تاسو یو بلانک پیج هله بلانک او هغه کې تاسو کار کوئ نو بجای د دې نه تاسو په بلانک پیج کې کار کوئ دلته کې تاسو ته تیار ډیزاینونه ملاويږي مطلب دا دی د تصویر تاسو ګورئ تاسو دا راوخلې کنه نو تاسو بدی باندې دا تصویر چینج کوئ خپل تصویر په کله کولای شي د کزه کې بدل لک نیم وي نوم وي هغه نوم تاسو بدلوي شي خپل نوم لک د لک ځان ډیزاین جوړ کړی دی تاسو په هغه باندې خپل ډیټا واچوي خپل لیکل په واچوي نو تاسو په خپل ډیزاین جوړول شي اچھا دا وګورئ دا ټول چې کوم دي نو مختلف ټمپلیټس دي پکې او دا پکې وګورئ دا کلندر دی پکې تاسو مله خپل چويس والا کلندر پکې جوړوي شي خپل مارکینګ مې کوي شي مختلف ټمپلیټس دي پکې کې سیدا ان شاء الله چته یو ورځ په سی وی باندې هم تاسو ته ویډیو جوړ کوم او دلته بر تاسو وګورئ کنه دلته کې دا سرچ بار دی پدې کې تاسو کو پرس کوي دغه وخت نشي یو ټمپلیټ نو دلته کې تاسو سرچ کوي شي فار ایگزامپل ګوره ما سرچ کو ریزیومې ما سرچ کو پدې کې تاسو ګورئ په هغه کې تاسو یو ټمپلیټس نوی خوښ یو ټمپلیټ خوښ نشي نو دلته کې بیا په زرګو په لکو ټمپلیټ پرتی دي تاسو دې نه بیا غاستې شي مطلب دا یو درې سلوټ نه دي دا تاسو حقیقت بس زی دا د دې لیمټ نشته ډېر به انتها شي لکه دې باندې ټمپلیټس به راتلی شي نو بدی ځکه تاسو بیا ما ورځو سرچ کو تاسو مطلب څه شي تاسو غواړئ نو تاسو بدی کې سرچ کوئ شي او تاسو ته هغه ټمپلیټ ملاويږي ټمپلیټ وی لکه مطلب تیار ډیزاین مته ته ملاويږي پای کې خپل تصویر چوا خپل لیکل کوا چې څنګه چا جوړ کړو اک شان به ته پکې سره خپل لیکلو کا اک تیار ډیزاین بستا شي اچھا اوس نیکسٹ دلته لیکلي ریسنٹ مطلب کم چې ما ریسنٹ کې ډاکومېنټس کې ما کار کړی ګوره دا ټوډے دی کنه ټوډے یوټیوب چینل کې ما کار کړی بیا دیس ویک کې ما کار کړی دی په دغه ډاکومېنټ کې بیا لاست ویک کې چې سونه ډاکومېنټس ته بده کې ما کار کړی دی مطلب 13 هفته کې چې ما کوم کار ډاکومېنټس کې کار کړی دی هغه د دې هغه ټول نو دا هغه ډاکومېنټس کم کې چې ته مطلب اتا کار کړی وي نو هغه به دا ډایرکټ سجیسټ کوي مخ کوي به درته نو هغه بس به بیا نه زه هم هغه چې کم ځکه تا سٹور کړی وي کنه مطلب ډی فولډر کې سٹور کړی ای فولډر کې سٹور کړی نو هغه ته ور بس بیا نه زه نو دې ځنته ډایرکټ کولاوي شي کوم چې بار کار کوي نو هغه ته دې نه دې سجیسټ کوي او ډایرکټ کولاوي شي بیا دلته کې دی اوپن ادر ډاکومېنټ مطلب بده کې تاسو یو ډاکومېنټ بره خو نه شو نو تاسو دی اوپن ادر ډاکومېنټ باندې کلیک کوي کنه ګوره اوپن ادر ډاکومېنټ باندې تاسو کلیک کو بیا دا هغه دی کنه دا ټول تاسو ترالو کم چې تاسو مطلب کله مسورد تاسو اوپن کوي نو تاسو په دې باندې کار کوي تاسو فریکوینټلی زیات چې کوم کارونه تاسو په ډاکومېنټس کې کوي هغه ټول دې کې تاسو تخکاری دا ټول هغه دی کم چې ما لکه زیات فریکوینټلی کار کړی دی کنه نو هغه ټول دې کې دی ماته سجیسټ کوي او دلته سایت ته تاسو ګورئ ون ډرایو اپشن دی ون ډرایو باندې تاسو کلیک کړئ نو دلته تاسو سره په ون ډرایو کې یو فایل وي او هغه تاسو msword کې اوپن کول غواړئ پای باندې کار کول غواړئ نو هم کوي شي دلته کې بیا بل طرف ته د دیس پی اپشن هم شته او براوز اپشن هم شته مطلب براوز باندې تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو سره هر ځای کې هغه فایل پروت نو تاسو اوپن کولای شي فار ایگزامپل ما سره لکه مطلب اپ کې یو فایل پروت دی د صابر په نوم باندې دلته کې اپ فولډر کولاوم دلته کې دا صابر ملګری زما دادی دلته کې زه دلته یو اوپن فایل اوپن کوم دلته ما یو کور لیټر جوړ کړو نو دا تاسو اوپن کوم او دا تاسو هم چې مطلب فایل څنګه اوپن کیږي ما کلیک کوم اوپن کلیک کو ګوره کنه دا ما سره دا کولو شو نو دا سمپل چې کوم نه نو بده کې ما تاسو ویل چې فایل څنګه اوپن کیږي دا ګوره او دا وګورئ کنه تاسو دلته کې فایل باندې کلیک کوئ کنه فایل باندې نو دلته کې تاسو وګورئ دا اپشن چې کوم دی دا هم شته ان شاء الله دا به تاسو ته ټول وایم دا به تاسو ته په بل ویډیو کې یو سټپ بای سټپ ټول تاسو زه وایم مطلب چې د دې فایل والا سیستم څنګه دی د فایل کې چې کوم اپشن دا به تاسو ته وایم مطلب دا هوم دی دا ټول ټایپس ان شاء الله وایو او دا انسرټ شو دا ډیزاین شو دا ریبنز دا ټول کوم دي کنه دا به ان شاء الله تاسو ته په یو ویډیو کې د دې یو سټپ تاسو ته وایم
او نن لپاره دونه کوي دي ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې بس بیا زه تاسو ته مزید د کې کار کوم سٹارټ به هلو ان شاء الله د کې بس تاسو د سٹارټ نه هم چې مطلب د کې لیکل څنګه کیږي د دې یو فاین بس تاسو ته ایکسپلین کوم نو ویډیو کوم له خوښ شوی نه لایک کړئ او پلیز سبسکرایب کړئ او ان شاء الله زه تاسو ته A to Z فل ډیټیل سره د MS Word دا کورس کمپلیټ کوم او ثانک یو سو مچ الله مو آباد ساتئ.